او ډاکټر صاحب غنی دویم متفکر خوخه دی چې مشوره یې ګڼې اختار یې ګڼې د یو دوست نصیحت یې ګڼې دولس ساعتو کې خپل میلمه مونږ په لوی قندار کې غواړو او په دې غونډه کې شریک غواړو کنی بیا ګیله دی د خپل لزانه اغم د قانون په چوکاټ اولا اولا روډ خالی دی د تیټړانو په خوله د ازمرو غړمبار د چرچڼو چغار کاری ازمرې غړمبېږي خو